male infertility. دې نه په تیر شوي لیکچر کې مونږ د فیمیل انفرټیلیټي په باره کې په تفصیل خبره کړو. په هغه کې مونږ ټوټل کازز ویلو چې په فیمیل په زنانه کې د بچي ولې نه کیږي، څه وجې دي چې په زنانه کې بچي نشي پیدا کولی، په زنانه کې څه وجې او څه په نارینو کې. نو مونږ ته د زنانه په تیر لیکچر کې ویلي، نن به په سړو کې چې کومه وجې دي چې هغو بچي نه کیږي مونږ به نن هغه خبرې کوو. نو انفرټیلیټي ډیفینیشن مونږ آلریډي کړی دی، هغه حالت چې په هغه کې د یو زنانه یا د نارینه بچی نه کیږي. نو دا کې بیا میل انفرټیلیټي، میل انفرټیلیټي مقصد دا دی چې په نارینه د نارینه بچی نه کیږي، په انسانانو کې د نارینه بچی نه کیږي. دا کال میل انفرټیلیټي. نو ګوره د میل فرټیلیټي لپاره یا چې میل خپل بچی پیدا کولی شي هغه له پس بکاري هغه له شرایط دي. موږ د زنانه په هغه کیس کې دا خبره کړو چې لکه زنانه چې بچی پیدا کوي هغه لپاره پس شرایط دي. هغه شرایط مننګا د میله مایو. نو پتی کې وګوري هیلدی سپرم نارینه دی، نارینه چې کوم پتی اړنه کې سپرم جوړیږي، دا سپرم به کم از کم هیلدی زرا سپرم د تل پټی ټیر لانو کلیر دا لپاره زموږ سپرم شوم کلیر. نو دا سپرم به هیلدی پکاري، مطلب دا به روغ رمټ پکاري دی کې په صحیح سایټوپلازم وي، صحیح په کې نیوکلیس وي، د لب کې هغه اکروسوم نومي سټرکچر جوړي. بهرحال هیلدی سپرم پکار دی. او سپرم مست کم ٹو سیمن، دا سیمن ہی نہیں کہنا، سپرم کم سے کی جڑے گی پتی انڈو کی نارن چ کم انڈی دی تجیز نہ چ بار دی پتی کی انڈو کی. نو دا سپرم بیا پتی دی دی خاص سٹرکچر دل تے براوڑی ایپی ڈائی ٹائم سو توئی دل دی دا سٹوری. نو سپرم بیا چ کل ایجوکولیشن کی یا مطلب کوروالے کی نو دا ٹائم کی سپرم برا روانی پری پپونی کی پتی سرازی دل دریا سے گلینڈ زی ما آلریڈی اپ میل ریپروڈکٹ سسٹم کے بٹیر ویلی خوشی لگا کہ مسے من جوڑی کی سیمن دس پرمبا ٹھیک ہے دس پرمبا راضی اس سے من تو جان رہا سی دل کی بیا دری قسم سٹرکچر دی یوز مکس سیمن سیمنل ویسیکلز دی بل بگل تو پراسٹیٹ گلینڈ ٹھیک ہے اور بل بگل مکس رہا کوپرز گلینڈ دی دس پراسٹیٹ گلینڈ دا کوپرز گلینڈ اور دس سیمنل ویسیکل دا تب شریک اسو جوڑی یو خاص کو جوڑی هغه ته مونږ سیمن وایو. نو دا سپرم به دې ځینې کم از کم دا تکلیف کوي چې راځي یو دې شنو دې اوبو سب ځان ملاوه. یو دا خبره ده انف سپرم پورا سپرم پکار دي کور د بچو پیدا کېدو لپاره چې کم سپرم پکار دي تو څه پته ده په یو ملي میټر کې، یو ملي میټر کې څومره سپرم پکار دي؟ تقریبا د 50 ملین نه والا د 120 ملین پورې. ګوره یو ایم ایل سیمن ده ټیک نه منی په دې کې د 50 ملین نه والا د 120 ملین پورې سپرم کم از کم بکار دی نی بیا بچی کی انف سپرم دا خبره شو. او سپرم مست بی فنکشنل، فنکشنل مطلب دا دی چې دا سپرم په بدل کوي او دا برکت کول یا وګړي دا کروموسومي چې دا غي انزایم د فیمیل کمانډر هغه ته نه روزي او کې په سوري او خپل نیوکلس ته ورته سپرم کم از کم فنکشنل. نو دا اسینشل خبرې وي، اسینشل فیکٹر چې سپرم په هیلدی پکاري صحت مند سپرم. سپرم مست بی کم سپرم مخامخ دی انډونه نسته باندې لکه تر ازي په دې ورو تر په نسته باندې سبار تر اوزي او نفس پمپ پمپ پورا پکار دي او سپم مست پونکشن.